شعر او شعری لري هغه چې د معنویت یو خورا مهمه پانګه ده، په هماغه اندازه د ټولنې د سمون او اصلاح لپاره یو وسیله ده. په هره پیمانه چې زموږ شاعر زموږ د ټولنې انعکاس په رښتینې توګه وکړي، په هغه پیمانه به موږ د اصلاح پر لور باندې ګړندي ګامونه اخلو. دا پښتون احساس خپلوي پالي، بل ور تشکلا نه بخشي. ولس د خپلې سیمې فطرتي غوندې سنگار دی.